شروع کوم پنوم دلوې خدای چې بخون کې او مهربان رب دې مالک د زمکه اسمانونو لري راکون کې موږ له بشمیره نعمتونو لري ډیرو عزتمندو قدرمندو مشرانو همزول رونو دلر او بر ډیرو نرانو پختنو ستړي مشي په خیر علي هر کله راشي اوسو یو سلور پینځه شاعران راغواړو یو وړغون ته مشاعره تاسو ته کوو بیا به جهاني صاحب راغواړو مرګرو د مشاعرې عمړي شاعر د اماراتو پښتو ادبي ټولنې ګران صدر منتاز ورکزای صاحب لا په دې شعرونو باندې مایک ته راتلو بلنه ورکوم چې ستا د زلفو باد راوالوزي مستي پیدا کی چستا د زلف باد را والو زی مستی پیدا کی وګمه وګمه ماحول بدل تلی ونی پیدا کی او دا خود ننګ د پښتنې تقاضی زور وګنی دا خود ننګ د پښتنې تقاضی زور وګنی تاریخ کې نرشی کنه بل دی ابدالی پیدا کی غزل نو مخ کې دو شعر دي چې پښتانه چې څوک په لر او بر کې ویشي خدای لر او بر ویشي چې ورکشي پښتانه چې څوک په لر او بر کې ویشي خدای لر او بر ویشي چې ورکشي چې درنخت مو د یووالي کته نشي خدای آباد کې بانه بانه چې سپکشي د غزل مطلع رزی چې غړې د مستا د پارا لکلارا غړې د مستا د پارا لکلارا تا پشا پر خوم یارا لکلارا غړې د مستا د پارا لکلارا تا پشا پر خوم یارا لکلارا پیو زړکی د بل زړه د پار امینا پیو زړکی د بل زړه د پار امینا لیو خارا تر بل خارا لکلارا غږ بنکړم کمی سوک پټټر پھیک دی غږ بنکړم کمی سوک پټټر پھیک دی خورازم به تر گلزارا لکلارا او چې پکوملار راغله پرستون شاه چې پکوملار راغله پرستون شاه نخر سیګم خریدارا لکلارا او هر څوک سنا سوېل غواړي ممتازا خالی نه وی لغبارا لکلارا ډیر مې دا ورځې سب یو دوه بیتونه کرملاکن وزیرستان ګرځیدلې ما په خپل وطن کې ډیر په ګرانه ګرځیدلې ما تم سیحاوی خدا هم په درد مین و مشنا ډیر دی په خوا کې بې درمانه ګرځیدلې ما اوس بلنه ورکوم محترم قاری صاحب احمد شاه حقوقی ته چراشی او خپل سفیانه کلام مونږ ته وړاندې کی احمد شاه حقوقی صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا شیر نمخ کی سو بیت دی سبق رم لافی چی جوندون زما دی یا وصل گئی خلکی ساتل نشم لمور او پلار مهربان پر ما حاکم خطی بل منل نشم او زما کدی خو اصلا طول ستادی زما کدی خو اصلا طول ستادی ز ابدی مالک کېدلی نشم خورا بې دریغه نعمتونه دي شمېرلی نشي خورا بې دریغه نعمتونه دي شمېرلی نشي او شکر واجب دی خو افسوس پر ځای کېدلی نشي او دغه باران د احسانونو پسرلی راولي دغه باران د احسانونو پسرلی راولی خود بندسترگی ساس کی حس گنلای نشی او که پر اختیار سره د عرش خاوند چاو پیجند که پر اختیار سره د عرش خاوند چاو پیجند بیان دنیا کی لحظ چانه ویریدلای نشی
او که دروازه د هدایت چاته پرانیستله که دروازه د هدایت چاته پرانیستله د یقین لار به پخوی غرزیدلای نشی او د غرزیدلو اراده که چاته وشو یو زل د غرزیدلو اراده که چاته وشو یو زل پروغ و خوب هم پسمه ودریدلای نشی او لقد كان في قصصهم دوين بندي فرعون سرد خبر لخكرة سمندر كي دوب شو فرعون سرد خبر لخكرة سمندر كي دوب شو يونس پگيدة دماهي كي مركيدة لينشي عليه السلام او دشم اور تبا يوغو تتسوك تنگ نكي دشم اور تبا يوغو تتسوك تنگ نكي خو ابراهيم پسرو لنبو كي سوزيدة لينشي او د تاریخ پیخي د تاریخ پیخي له عبرت او حقیقت نه ډکی آشنا آشنا نه پرته اسمانونو ته آشنا نه پرته اسمانونو ته څوک ختلای نشي او د سليمان او ذوالقرنین غوند شاهان د دنیا د سليمان او ذوالقرنین غوند شاهان د دنیا له کفن پرته نور سامان ځان سره وړلای نشي او خالق د ټولو کائناتو د دنیا قربه دی خالق د ټولو کائناتو د دنیا کوربه دی انسان ملمه پکې تلپایا اوسېدلای نشي او په زړه او ژبه حقوقي رب ته تسلیم دی هر وخت په زړه او ژبه حقوقي رب ته تسلیم دی هر وخت کیفیت د مینې په هیڅ شان سرګندېدلای نشي والسلام علیکم